د کابل شوروالی د خبرونو او امه پوهاوی ریاست له لوري د خاري فرهنګ د ودی په مخه د امه پوهاوی د غونډو پر دوام د درې مناهی له گذر وکیلانو دینی عالمانو ځوانانو او د اسنافو لاستازو سره د خاري فرهنګ د ودی او د خاري تاسیساتو د ساتنې په اړه د امه پوهاوی غونډه تر سره شوه. په پیل کې د خبرونو او امه پوهاوی رئیس قاري وسیع الله زاهد د غونډې موخې بیان کې ویل چې د ښارونو د آبادۍ لپاره د ذهنونو تنویر ته جدي اړتیا ده او ښاري آبادي او پرمختګ د ښاریانو له هیوادنۍ مینې او احساس پرته ناشونی دی. د دې ښار ساتنه زموږ او ستاسو مشترک مسؤلیت دی. دې مسؤلیت ته د خلکو توجه راړول، خلک خپل مسؤلیت ته متوجه کول او د ښار په وړاندې باندې با مسؤلیته رویه کول، دا زموږ یو له وظایفو څخه ده. د کابل ښاروالۍ د نشراتو ریاست د کابل ښاروالۍ د ټولنیزو او کلتوري چارو مرستیال مولوي حبیب رحمان منصور بیا په خپلو خبرو کې د ګذر وکیلانو مسؤلیتونه واضح کړل. وی ویل چې ګذر وکیلان باید د خپلې سیمې په ټولو برخو کې د یوه پیژندل شوي او مسؤول کس په توګه مسؤلیت ادا کړي او په دې برخه کې هیڅ ډول ناغېړي ونه کړي. د غاصبینو مخنیوی لاره مې در وښوده. دویم، د امنیت په راوستلو کې به کوشش کوي. دریم کار، وکیل ستا مسؤلیت دا و چې د سرسبزۍ په رابطه باندې به ډېر کوشش کوي. څلورم، د تنظیم په حکله باندې. او پنځمه خبر، د ماشومانو دپاره د تعلیم زمینه برابرول. مکتبونه خوشته دي، الحمدلله. موږ او تاسو به کوشش وکوو. په اکثره مساجدو کې زه چې راغلی یم، الحمدلله، په سلګونه نه په زرګونه مدرسې کلیوالي جوړې شوې په دا کابل کې. د درې مناهی مرستیال مفتي اختر محمد عثماني د ښاریانو او مسؤلانو ترمنځ دا ډول غونډې مهمې وبللې او زیاته کړې چې کابل ښاروالي نشي کولی د ښاریانو له همکارۍ پرته په سمه توګه ټولو ښاري برخو ته ورسیږي. د عامه پوهاوي په یاده غونډه کې د درې مناهی دیني عالمانو، ګذر وکیلانو، ځوانانو او د اصنافو استازو په خپلو خبرو کې له کابل ښاروالۍ سره په ټولو برخو کې د هر راز مرستې ژمنه وکړه. د یادونې وړ ده چې د غونډې په لړ کې د هوا له ککړتیا څخه د مخنیوي، ښاري آبادۍ، زرغونتیا او پاکۍ په اړه یو شمېر ویډیویي کلیپونه نندارې ته وړاندې شول چې د ګډونوالو د خوښې وړ وګرځېدل.